سلامونه دوستانو، زما نوم قادر شاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ سی سی 2019 پښتو کورس یو 50 ویډیو ته مشرح خلاص پایم. دوستانو، په تیر 50 ویډیو کې موږ په لایر مینیو کې په سمارټ اوبجیکټس کې کنورټ ټو سمارټ اوبجیکټس، دا رنګ نیو سمارټ اوبجیکټ وی او کاپی ریویل ان ایکسپلورر پر دې باندې مو کار وکړي. نن ورځ دوستانو، اپډیټ موډیفایډ کنټینټ، اپډیټ آل موډیفایډ کنټینټ، ایډیټ کنټینټ، لینک ټو فایل، لینک ټو لائبریری گروپ ایک، ریپلیس کنٹینٹ او ایکسپورٹ کنٹینٹس، پر دے زین موضوعات بکار کو او عملاً با پر دے بندے کار کو. رازو دستانو، اول مشلرو اپ ڈیٹ موڈیفائیڈ کنٹینٹ او اپ ڈیٹ آل موڈیفائیڈ کنٹینٹ، دا دے دیر تغیرات تل تا فوٹوشاپ کی نمال میجی خو کچیر تا سیدھائی کلک کی تاسی اسو گوری. زب اول داغ کم اکس چی مارا خلاص کردی دا با سمارٹ اوبجیکٹ تا واڑو و بیا براسم دتا اپڈیٹ آل موڈیفائیڈ کنٹینٹ گوری دس ڈیر تغیر و شینا مان میجی دی چه کار کئی اغا تغیرات یا چینجز چه کم جوری جی اغا مشتر نمان میجی مو تاسی در سر او گوری چی داغ دو اپشن اپڈیٹ موڈیفائیڈ کنٹینٹ او اپڈیٹ آل موڈیفائیڈ کنٹینٹ پا سمارٹ اوبجیکٹس کی چه کار کئی. بل رازو ایڈیٹ کنٹینٹس، دا ایڈیٹ کنٹینٹس ډیر اسانه دی. تاسی کولی سئ چې دلته مستقیما پر دغه نقطه چې کم ده پر دا باندې ډبر کلیک ولګوئ او ولاړ سئ چیرې هغه عکس ته ولاړ سئ. زه به د ایسته کم بیرته او یا هم راسئ د ایډیټ کنټینټس د لارې همدا عملیه ترسره کوي. ایډیټ کنټینټس کولی سئ په دې کې تغیرات راولئ، هغه بیا پکې ثبت کړئ. زه به دا نو کړم تر څو تغیرات ثبت نه سي. او بل هم موږ لرو په سمارټ اوبجیکټس کې ریلینک ټو فایل، دغه عکس چې کوم دی دا دې خو دلته چې ماته یو فایل هم چې سي لینک سي نظر اعظم هم دا عکس کلیک کوم دی ورسره چې کوم لینک کوم پلیس تاسو وګورئ په دې ساحه کې دلته یو د لینک علامه موږ ته جوړ سول. کله چې تاسو ډبل کلیک کوئ اوتومات دی هغه عکس را خلاصیږي. یعنی د سمارټ اوبجیکټ سربیره یو بل فایل موږ لینک کوو نو هغه د ریلینک ټو فایل د لارې کولی شو. او بل رزم کنټرول زید دی بیس تکرم دلته موږ لرو په دې ځای کې ریلینک ټو لایبرری ګرافیک د څه کار کوي. که چیرې تاسو له انټرنیټ سره وصل یاست، له انټرنیټ سره نښتې یاست، نو بیا ګوري په دې ځای کې موږ دا ساحه لرو چې دا د کریټیو کلاود لایبرریز یا سی سی لایبرریز د فوټوشاپ جوړ لایبرریز دي چې دلته وجود لري، شتون لري. د دې څخه په استفاده بیا کولی سئ چې تاسو د خپل سمارټ اوبجیکټ و دغه لایبرری ته چیش کوي لینک کوي. تاسو وګورئ دلته موږ دا یو اپشن لرو ریلینک ټو لایبرری ګرافیک، یعنی دا لایبرری ګرافیک ته چیش کوي لینک. او بل هم موږ لرو په دې ځای کې ریپلیس کنټینټ، دغه مواد چې کوم وستي یا کوم عکس چې وستي دا په بل عکس واړوه. ریپلیس کنټینټ کلیک کړئ، راځم ورته وایم چې دا په دغه عکس واړوه. ګوري یا په هغه عکس تبدیلیږي. او یا هم ورته وایم چې په دې ځای کې سمارټ اوبجیکټ ایکسپورټ کنټینټس، کم عکس یا کم ساحه چې ده هغه چیش کړه د فوټوشاپ څخه وباسه د باندې، ایکسپورټ کنټینټ کلیک کړئ، ورته وګورئ بیا په هغه ساحه چیش کیږي د فوټوشاپ څخه وځي. په دې ترتیب سره ګورئ دا دي موږ د 2016 په نامه باندې ثبت کړئ، دا دي په هغه ساحه کې موږ سره چیش څو رالی. او بل هم موږ لرو په لایر کې زه به د سمارټ اوبجیکټ کم دلته موږ لرو. بل هم امبید لینک موضوع ده. دا څه کار کوي دوستانو، که چیرې تاسو خپل دغه فایل لینک ته اړولی وي د لینک شکل ته، مثلا زه راځم کنورټ ټو لینک ډیسکټاپ باندې زه دی اجدمه د افغان په نوم باندې افغان پی ایس پی. تاسو څوک ګورئ دلته پر ډیسکټاپ باندې موږ سره یو ګورئ یو فایل ثبت شو د افغان پی ایس بی. پی ایس بی ایکسټینشن د چیش دی فوټوشاپ بیگ ایمیج، فوټوشاپ بیگ پی ایس فوټوشاپ او بی د بیگ معنا ورکوي. نو دا عمومي د څه دپاره کارول کیږي، دا د هغه عکسونو دپاره کارول کیږي چې مثلا تاسو غواړئ هغه په لوړ سطح په لوړ ریزولوشن کې ثبت کړئ. دوهم دا د هغه ځایونو دپاره کارول کیږي چې ورې یو پروژه یو پروجیکټ
مختلف کسان کار پکښې کوي، پر هغه باندې مختلف کسان په هغه کې اخته وي، نو هر یو ځان ته چې کوي یو پی ایس بی فایل اکسپورټوي، د فوټوشاپ څخه یې باسي، په خپل نوم یې ثبتوي یا د پروژې په نوم ثبتوي، هر پروژه چې په هغه نامه یې ثبتوي. مثلا بیا ده ته معلومیږي چې زما د کار ځای کم ځای دی، او هغه به په لوړ ریزولوشن کې دته چې شي ثبت شوی هم وي. نو دا د کنورټ ټو لینک کار دی. زه راځم دلته سمارټ ابجیکټس ته، په دې ځای کې ګوري امبید لینک. امبید لینک څه معنا ورکوي؟ ګوري دلته دی اوس سمارټ ابجیکټ نه دی، دی لینک دی. نو د لینک څخه یې موږ اړو چیرې سمارټ ابجیکټ ته، نو فقط امبید لینک کلیک کوي، اوتومات په دې سمارټ ابجیکټ ته واوړي. او یا هم زه که چیرې مثلا ډېر سمارټ ابجیکټس ولرم دلته، البته امبید لینک لایرونه ولرم 15 دانې ولرم، غواړم ټول اوتومات په یو واري باندې چیرې په یو واري باندې اوتومات ټول چې کوم لینک کوم امبید کوم، نو دغه لپاره زه راځم امبید آل لینک چې کوم کلیک کوم. یعنی په اوتومات په یو واري باندې څو لایرونه چې کیږي سمارټ ابجیکټ ته اوړي. او بل هم موږ لرو سټیک مود، دا د سمارټ ابجیکټ ځینې افیکټونه دي دلته جوړ پراته دي په فوټوشاپ کې، تاسو کولی شئ چې په یوه کلیک سره په دې څخه استفاده وکړئ. مثلا سکیپ نیستی، ګوري دا د ګر سره داسې ورکوي. زه به دی بیرته سمارټ ابجیکټ ته واړوم د کنټرول پلس زید د لارې. او بل راځو دلته یو بل ډیزاین به اپلای کړو، او یا هم مثلا ګوري دا ځینې افیکټونه دي، دا چې ډېر نه معلومیږي خو دا جوړ افیکټونه دي. او بل هم موږ استرایز لرو، یعنی بیرته عادي حالت ته عادي لایر ته راوله د سمارټ ابجیکټ څخه یې وباسه، ګوري عادي حالت ته راځي. نو ستاسو له توجه نه ډېره مننه. په راتلونکي 250 ویډیو کې به موږ پر ویډیو لایرز باندې خبرې کوو. دا لا پامان.